سلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وایم. عزتمنه دا کهن ته نن سبا دی ونیم چې آفرین وښودل او یعنی سې دا کهن ته غلط کارونه وسه کوي. مینوال، ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ دا ویډیو د سات تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ، چینل نم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ زموږ دا سوپر کلک چینل د سات سبسکرایب کړئ. خواږه او ساده ټلې نشان ووهه چې ښه یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. مینوال، د نن نه درې لوغه زمخ او عبد الله چې د ذهن معذور لیوانی او پسمان دي نه پوي دوی چې چا په کم طالب باندې روان کو غاغه سیټ ته به خلکو سات لو دا که شانته زناوي وته په مخه باندې وایغلی او هغه چې کتلې دي دا خو پسمان دي نه پويږي. نو دای به تختول دي او غاغه چاته کې یو بل تختول دي به تنه په زبردستي یعنی د تیا چر نشام وکړ دا او ګلدی تنه سي دي او بیا یو زیته پوخه دي غرزول دي چې یو کس ولدا به په مخه باندې وایغلی دي هغه چت کړ دي نه هسپتال ته ورده چې ډاکټرانو چې کړی دی چې د دنه خو چا ګردی ایستی دي. نو هغوی ورته علاج شروع کړی دی خو د دوی علاج ناممکن ځکه چې ګردی په انسان کې داسې یو شی دی چې عادت یې نه لاړ شي نو بیا پکې اسم پاتې پکې نه وي. خو عزتمنو، نن دغه عبیدالله خلک نن د دنیا نه پانی لاړو او سا یې ورکړه. الله تعالی دې هغه ظالمان غرق او تباه کړي چې داسې خلکو سره داسې ظلمونه کوي، ځکه الله تعالی یې غواړي چې په دې دنیا باندې وګرځي. خو دغه ځناور نه غواړي چې په دنیا باندې دغه شانتي کسان پرې. الله تعالی دغه ظالمان نوس نابود کړي. عزتمن، زموږ د سانه نه معلومات د دې پورې د نوې معلومات په اړه د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو که ساده ټلې نشان وخه چې ښه یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.